ماشي في الحار الاخضر. كيف برباني البصخور تتلاشى؟ تعرفوا دي ختم فوق على طول كارني ختمكم. نسالش غلالش. Bye.
د شیرازه چې کله هم ملاویږي نو په تندي دې دولس بچاوي کله خو په خندا خبرې کوه که نه خندا خو زما په هغه ورځ ختمه شوې ده نرګس کومه ورځ چې د حاجي د خپل کور خو زما مېرانۍ مور زما د ژوند لارې بدلې کړې حوصله ساته شیرازه همت سه کار والا حوصله خو زما کاتارې غه نه مچته نرګس خو چې ستا د کور دا دنګن دیوالې وینم نو همت وبیلم مینه یو ډېر لوی طاقت ده شیرازه د دې په مخکې نه د اوسپنې دیوالونه راتلی شي او نه د سرو غرونه نرګس به همیشه ستا ملګرتیا کوي ستا په دې خبر مې ژوند ته مینه پیدا شي نرګس ستا په مینه فخر کوم ښه ده زه ځم چې ته ته څه تنده وهم څو ځل مې درته ویلي دی چې د څه شي ضرورت دی نو ما ته وایه خبردار نرګس چې بیا داسې خبره ونه کړې تا په ما کېږي ما په تا نه زه اوس خفه کېږم مه دا اوس واخله چکار دیو لگی نو بیا به واپس راکه او دا ٹھیک ده بیا ته ما مجبورې ته به داواله ولې چې قرضونه خو لوی لوی ملکونه اخلي ګورې پاکستان امریکې نه قرض واري بیا به ته واپس ورکړي ښه ده زه دا واخله او په دې خپل کار وکړم تا زما د سنه ډېر لوی بوج زه ستا احسان نه شم هېرولی ښه ده اوس اجازت راکړه السلام علیکم وعلیکم السلام کم عقل دی راجی څنګه بچی داجی زه کالم ته روان یم چای خو مې دسکلې یم بچی داجی اسم بما ناصر دی زه به چای د کالج په کانټین کې اوسم زه به راغلم ښه ټیره ښه ده روغتی پاک پرورتکارا کله خو زمره غریبانانو وباوره څومره یو ورځې ښه کا هلو جانگیریا رشیدیا زلیا یہ بوتل ہے سگریٹ در کا والا تھا نا سگریٹ نس کم الکا شیریا تا سویل چنن سزا خلق دیر بیغر تشوی دیا اسے تا دا چا خبر کولا مونگ سرا کالج کے سبق ہوئی دیر میر نے گرزی خواہ خواہ اخورے نوکری چی گئی نوکری چرتا کہ یار دا خوصے بہانا دا زوانا جینے دا خودے خبر چے شیریا جب ہم مان کے ساتھا کنیا میں شہر پر ابتے خلق رش جاوے کنا یار سلہ دا غریب نا چامے ہو باس ہی پریگ دے چے دا شرافت پا سادر کے اٹھ پروت ہوئی مونگ ورطا سیو جی آپ بلا خبر چے حقیقت نمہ خانی Thank you.
پتو لگی دا دس دس سنے واردات نرے ہر اس دس سنے انہیں شکیت مات رازی اور نن خمار سا پخپل ستر گولی دل خو سر من خوی سم ندی کری دس دیر سکری اس خبر دبرداش نو ہوتا دس پینزو انہوں تزدہ آڈر اور کوم زر تزرہ دنے کالج نبار تم دوئی سر سر یو ریکویسٹ کو ما تو دوئی جن بتا باشی ما فکر تو میں دیکھ سمو ہے درہ دس ما پرسن خبر دا ایسا ایک کرم ہے سر دا ظلم دے اور دا زما اصول دی دا بتا ستا دیرہ گرانا پریوزی سر بچے اس تازان دا شاگردانو دا بنماشین ہوئی ریگی نو پیادا کالجونا سکوشولا نشی چلی رہے زی بچو چکل در کیا قلع اور انسانیت راشی نو پیادا بری کالج تراشی نظر بچے چیزو بار پخاورو کی بدل شی او دس روز رو دا دیوالونا خورو سر خور شی ما تا نسو تو نمک و جینے جیوی جی وکیل سیا برا خلے دن نر آوار سوا جیرا خدا جین تو دن نر لگل آرش السلام علیکم بی بی راضا وکیل سے برا دا پخیر دا کین خان ساما امن دا بانے چاہ رہا خاجی وکیل سے دمکہ دینی کاغوزو نفتیار شکر او جی داو وکیل صاحب دا مقدمہ گٹل مولا پارا ڈیرے او ضروری شوا گنی دا ہر سبا ختم شی اور وکیل صاحب دا آباد کور نبی و جنگڑا جو گئے تاس فکر مکو بی بی انشاءاللہ من بدا کیس دیر ضرور گٹو اللہ دیو کی ہاں داوار انشاءاللہ پاس دا جی سن نورا دا خوال کو خبر نشم برداشت گولے سربان ابو یاسمین باجی کارت نشی سبا سما ادرہ خلیشا ویو مامو جی خبرہ تو خور پرمانو رو خوری مکڑاوا تخیر دول پر محلت بندی پمتو گیا وہ بچی راسو پکور کے ناسی دا جی تاستا سپتے دا خلق و خبر غصہ ہو رما کنل پرنسپل سب نوے رہ گلے یوں نیم کس بکے مڑ رہے اس دو بچی اتا رسید لے یا بزا ماں خور سکھول لوں اسے نہ کوا اس نے بچیا اصلی ونی سپو غفلے جا سبا زمون دا جون یہ نوے دور شوری شی انشاءاللہ پکیوایا بچی انشاءاللہ بگور یا امین زبور طول نمخ دا بابا دستور گئی داشتو ٹھیک دا کنے بابا جی تماس تر کے پتا سے بچی کتا سے خوشحال ہے تما دا دستور گو تو رد نشتا پلی نشتا بابا کخیر یہ در بنو کرے ہو لگی نمارے باجی کو پسلا ڈوڑے کے نکے ہیں سا
واده نه مخکې به زه د خپلې باجې د خپل علاج ضرور کوم انشاءالله. زما د ژوند پروا مه کوه وروریه، د یاسمین غم مه کوه. بس بیبي، زه نور کار نه شم کولی، زه ستړې شم. بلې څه جوړه شو؟ لا خو لوښي وینځل دي، صفایا نه کول دي، جارو وهل دي. بیبي کار دومره زیات دی او پیسې دومره کمې، زه نور کار نه شم کولی. هوایا دا خپله کپړه زبیدې اګوجان مې وړه جنکو. او مورې ښه ده چې ته راغلې، نن زه ډېره خوشحاله یم، تا ته هم د خوشحالۍ خبره وایم. خبره ټولې پرېږده، دا ما ته ووایه چې یاسمین د پلوه لګانه پرېږده. راغله بیبي، دا واخلې مډې یې وخورې. هاي دا خو ډېره مزېدار مټیاي ده. مشرې بیبي تا څه وخورې کنه؟ سارا څه خبرې مټې ده جینې؟ زما ورور رېده دی کنه، هغه په اول نمبر پات شو، په اول نمبر. مبارک شه مبارک شه. مهرباني بیبي، ما ته به نن چټي راشي. زه ستا چټي ډېره مهرباني. بابا بابا دا واخله خوله خواږه کړه، خدای زموږ ورېدل. هغه بچې خدای لوی باچا دی، کله خو اورېد وکړ نه. بابا د ټولو نه مخکې به اوس یو کار کوي، اوس د یاسمین کار وار بند، هغه به کور کړي. ته ټیک ویل لري، اوس یاسمین ته د کار کولو څه ضرورت دی؟ اوس خو دا روغ لوی افسر جوړ شي، لوی افسر. سامان ولا ټول دلته په کباري خر خو نه کریمیا ډېر شریف سړی قانون په لاس کښې مال پرېږده چې دی نن راشي پولیس ته حواله کوم پولیس ته پولیس ته یا څوک پولیس ته حواله کېږه کا څه چل دی بچ دا څه شیار خواره مې دلته نه دي ساتلي دا چوني او موني وغیره وغیره ولې بیا یې څه چل کړی دی وتلې څه کړی داسې ښکاري چې لکه دا کنډر ما دنډه ودان کړي څنګه دوه میاشتو د ترینو ورځو کرایه مې شوه ته چې کله راشم نو تانه له ګولې سره خوړلې
ಉಪಯೋಗ ಜೀವನ ರಾಜ್ಯ ಯಾಕ ದೈವ ಸಾರುದಿ ಪನಿ ಮಸ್ಪರಾಜಿ ಜಾಮ ಸಿಂಹಕಾರವ ರಾಜ್ಯಂತ ಅಲ್ಲಕ್ಕ ಕನಸಲ್ಲಿ ಹುಡುಕೇ ತಗೊ ಮಾಡಲಿ ಅನೇ ಹಾಕಾರ ಕೊಡಕ್ಕೆ ಸರಿ ಉಣತ್ರಿ ಉಳದ ಪಂಜು ಕೊಡಬೇಕು ಪೋಷಿಕನ ಪಂಜು ಸೊನ್ನೂರ್ ಪರಂಗಿ ತಾಳ ನೀವಲ್ಲ ರಕ್ಷಾ ಕಾರ್ಕವ ರಕ್ಷಾ ಕಾರ್ಕವ ಅಯ್ಯೋ ಮಿಶಳೇನು ಇದ ಫಲ್ ಪಿರಾವು ಅಲ್ಲ ಕಷ್ಟ ಕಮ್ಮಿ ಸಲು ನೋಡುವೆ ನಕ್ಕಾದ ಮಕ್ಕಿನ ತ್ಯಾಗ ಸುರ್ ನೋಡಿದ ಸಲು ದೊರಕು ಒಪ್ಪದೇ ಗಲಕಿರುವ ಕಿ ಹೋಗ ಸಲು ನೋಡುತ್ತೆ ಪದ್ಮಾರ್ ಜೋಡ್ಸೆಯೋ ಏನು ಜೊತೆ ಜೊತೆ ಖಬರ್ ಬೇಕು ಅವಳಿ ಆ ಕೆರಳ ಸಿಗುತ್ತೆ ನಕ್ಕ ಫಲ್ ಸಹಿತ ಯಾರು ಜಾಂಗ್ ಹಿರಿಯ ತುಂಬಿ ಚಾಪು ಸುಳ್ಳಾಗಿ ನೋಡ್ತೀರ ಒಮ್ಮಸ ಖಬರಿ ಕವ ಚದ ಪರಿ ಕೇಸ್ಗೆ ಮುಂದೆ ಅನಿಸು ಜಂಗಿರಿಯ ಮುಂದೆ ಕೇಸ್ಗೆ ನಶು ಕೇರಿದೆ ಯಾಸ್ಮಿನ್ ಫಲ ಜಮ ಪಂಜಕ್ಕೆ ಗೇರಶಿ ಪಂಜಕ್ಕೆ ಯಾಸ್ಮಿನ್ ತುಂಬ ಜಮಾದಾರವಾದಲ್ಲ ಸರಿ ಆಗಿ ಸಮಾಜರು ನಮ್ಮ ಮನೆ ಹೋರಿ ಕಲನ ಚೇರ್ ನಮ್ಮ ಶಿವದಿ ನಳಿಸ್ಕೊಂಡ್ರಾಕ್ರಿ ಯಾಸ್ಮಿನ್ ಬಸಿ ವಾದಲ ನಾಡಶ ಅಂತ ಸುಲಭದ ಖುಷಿ ಕಮ್ಮ ಬಾಬಾ ದಸರಾನಿ ದರೂರ್ ಭಜನ್ ಜೂಸಿ ಅತ್ತಿ ಸಮ ದರೂರ್ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಸೋಗಿಸ್ತಾರ ದಸರಾನಿ ರೂರ್ ಬಸೇರ ತಳಿ ಅಖಲ್ಕು ಜಮ ಬರೋರ್ದ ಗುಡಿ ಸಾದರ್ ವಾಚೂಲ್ ಬಾಬಾ ಸನಿಷ ಮತ್ಲೆ ಬಾಬಾ ಸನಿಷ ಮತ್ಲೆ ಯಸ್ಮಿನ ಜಮಾರು ಅಪ್ಪಲ್ ಹೋಗು ಗಣ ಆಗ ಅಗಸ್ತ ಹೆದರ್ ನೋಡ್ದೆ Thank you.
دی یی نو کړه دومره نخره نشم برداشت کولی ورورې سمه شو چې مونږ لپاره مصیبت یو کمبخت دی تا ته څنګه خبرې کې مورې تا هغې غریبې دنیا ورانه شوه تا هغې درمانونه محل ته بدنصیبه طوفانونه تباه او برباد کړی او تا غلې شه جینۍ ما د غریبو ټیکانه به اخېستې البته جینۍ خو تا په سر وښه جوړه یا ساته که هغې نن چوټي کا نو زه یې دا ټول عمر چوټي کوم راغلم دیدی راغې د نماز لورې دیدی زما غلې شه نرگس بی بی یاسمینی صبر کو یاسمینی مر کے دل والا سر سوک نہ مری سو خوب بچوں دن مانم نشم نرگس بی بی حیدر زما دو داجی دستر گرانا ہوا زما دو مازوری خور یو خیست سہر ہو کم چی پتیروں کی بدل شو بی بی پتیروں کی بدل شو اللہ باندھے بروسہ کوا آگا باہر سے ٹکے رازا ما سرا رازا خبره کوله اگر رتا خبره خپل سترګو باندې وکړلو روکا شه خو چې بیا دې کور ته نه شو نه مګوي
Ты по мушке на траву, товарищ Ирода!
وفاداری خدای دې ستاسو عزت قائم ساتي. غریب خاصم د امیر په نظر کې بې عزته وي، څه فرق پرېوتو؟ نه، څه به مور ته هر څه ووایم، څه خپله بې عزتي خو برداشت کولی شم، خو ستا جدایي نه شم برداشت کولی. نه نه بیبي، څه چې وشي هېر کړئ. خدای دې ستاسو خوشحالي قبوله کړي. کله چې ستاسو د خوښې سیرې وتړلې، نو زه به ستاسو په ډولۍ په مخ کې ګډېږم. زه به ستاسو د ډولۍ په مخ کې ګډېږم. Oh, God.
بابا زمانه دلته نه یو سره ته بابا نه یو سره دې بچي بابا زمانه دلته نه لاړ شو زمانه دلته نه لاړ شو ربنا ازديشنن چه سمرا لره لره يو
سلکڑ دا سے ندا دا زمامنا زان با سلم بکڑی دا سے ندا دا زمامنا زان با سلم بکڑی دا سے ندا دا زمامنا ستان بتو بکڑ دا سے ندا دا زمامنا زان با سلم بکڑی دا سے ندا دا زمامنا زان با سلم بکڑی دا سے ندا دا زمامنا یار تمہیں فکر کر ڈیر ضرور لٹو دلو یہ کمرہ اور ہاں بورچی خانہ دل دستا سے گزارا ٹک ٹاک کے دیشی سر پٹول دے پکار دے بچے تم رم دے رہا دل تنے زمان پور نز دے دے جس وقت تاسو ته دسه شي ضرورت کړه نو ما ته باواز کوي ښه اوس د زما د خدای په امان بابا ته دلته کښېنه زه ځم چې سامان وړم او باقي مې دننه راغلم ښه ده بچې همد خیال سره زه خبر ده نه راشه بچې پر سے دل نو پسند
تل بوتي لطل دفرس دل بنو فسل واخره ولما اه ولست نوکری کول غواړی ته اوه موږ نوکری لټول ته برابر
رښتیا؟ نو بیا کوم خان سره چې زه نه وکړ بې وقوفه سړی دی چې زه ورته څه وایم هماغه کوي که زه وایم سیند ته ودانظره نو هغه دریاب ته دانځي. نو بیا خو ستا ډېره مهرباني زما سفارش ورته وکړه. اوهو، په دې کې سفارت څه خبره ده؟ د حکم کوه حکم زما تلل دي او هغه ته وینا کول دي او ستا ما ته راتلل دي او د هغې لیدل دي او بیا ډکه وکړه نوکري. چې به زه بیا اوس کوم اوس زما خپل کور دی زه به ځم راځم. افسوس سره تاسو ته دا خبره کوم دیدی چې مونږ کیس وبېرل داخلې وکیل صاحب داخلې ځان قابو ساته دیدی اوس نش کېدی دا عدالت حکم دی چې پاتو ورځو کې دي دننه دننه دا ټول جایداد سره د دې کوټه نیلام کړی شي او ستاسو خاوند جلال الدین چې چا چانه کرتی اغوستې دي هغه هم دې ورکړی شي اوس به زه اجازت غواړم د خدای په امان. واہ کی سمتا
دونه خیشته جدی منو کرا داو گوره یاسمین زما کور ده پخشه کنه تاکو؟ نه زما نو زما ده خان کور گوره پکن کور کسی سره اوسیگی کنه تو بس آغا خان کوری کنه تا خان ده خسره ولی دار تصویر لزم پتا آو که پراتی دی زخیر ده زمان کار شروع که خویو خبر ده دلتا بطا زمان کنی غریب آنا نه او بیا دلتا که خو زما مقدر جور شو نه خوشحالی گنی بخوا دیره یری گم ده خوشحالی نه هم ده یورن سما بودا بودا گروند کو هم ده خوشحالی یورن سما سوان رو سما نو جدا کو هم ده خوشحالی ما جایدی راکی پل کس سما ده کلنگ و کورونا انکارو کو سبا جگه سرمن کونه ستا چت که کل سامان څوک دی دا خو تا نه څه غواړي تا ډېر خطرناک بدماش دی دلبر قلنګ غواړي خو نن نه پس به دی مرګ غواړي خو هغه به هم ورته نه میلاوېږي ځکه چې دی به نن زه څومره غرفام څومره غرفام چې ټول عمر به په تکرونو تېر شي مانا ای لاکې تاغلی ځکه ما نه پېژنې څومره د تم نه ښکارې ځکه م نه پېژنې کده پیجنم او کده نپیجنم دی سر تما هیچ پروانی سدا تم باو پیجنا داستا دستی خط پارا دیر سرولی دا اب دیر کو بدا سما دیدی دی ساری ساری پیلی شم خا دل تا سو دیر را گئی دا مکی چکی کچھ را دیلو دا خوان گریزی گانی ہوئی نا دیر کو بدا دیل خواغا دیسی گانی ملورزی بد حال دی خو خیر گزارا به کوم
خوبون آرام کم
سے فون کیشتا سکر دو ور سرا آو دا ور سرا نو کرو فون سوک دادا نادس بی بی ناس منی نادس بی بی تاسو یو بل پیجو نیسا آخوری ماول دے کر نوکری کولا اوز دا خریبا دبل کور تو نوکری لروانا دا نادس بی بی تا دسا ہوگا ما تا وقت پر جرندے کے درشوی اسمنی تا مرغتو اٹو خبرو تا محل نا چنگڑے تراؤ گرزولو مشرا بی بی چلتا دا دا زمان کواتر کے اسے گی لسم نمبر کے نردس بی بی تا سسکور تلار شے خودے بخیر کی او یاسمینی سخو نوکرے دا پار روا تیما نردس بی بی تو انہوں نے ستاس در خوالے لیدا اس سر ستاس بل در تو پیزما چبانی بی بی کور تور سوا تی رکھ دا یاسمینی مو پخ پل جان باندے بوجھ میں چھوڑا وا ہندے مندے بچا بوجھ جن جوڑے کے خورے یہ طرف تا خور گئی اب بل طرف تا بی بی خورے خورے مشر بی بی تا داؤ نوے چیزو تا سر ملاو شیو ما ٹھیک دا رازو شبانی چیزو اوستا ویاس من چیزو سو کما خان زمان وادے کور گواری او زنب گوارما بلے نو گواری یاسمین ہر شاید اپنے فخی مالک دے دا تیتا جہود آگا نوکر ضروری ماں خود آگا غلام نہیں ماں چی آگا ماں زمان وادے پاکتا نا خوخ باندے کئی آج سو فختی آج تا اوکا کنا زمان چی سو فختی خود خبر چی آگا با ماں پاکی آو کنا تنون خوراک دا چی آگا نو خوش نصیبا داغی نم دے داغی نم دے یاسمین سنبھال کو نن خدا نسم خان دیو کا ایسی چلے خیر خود ہے ولی سات اسے خان لیا سارا ما نا دا بنگلہ دا جہداد او دا موٹر او دا سوکے دا سستا دی کنا نبیہ دا یاسین اللہ سوینزا ولی سزا ما دیتو شن ممہ فرس دے اوہو ما خواستی تا سارا تو کا کولا دا ہر سو دا خان دی دا سوائے کنا نبیہ تا کو کنا خوشحالے کے دا میں قیمتی جوڑا چھو رے ما ذکر زان ٹیسٹا پاس کرے دے چی دخان میرے دریو میاستو آدواس آغستا ہو او دو جوڑے ام پی جوڑے کھڑی دی یو اتانا او یو ازان لا نو ما پو واچ ہونا او ستا غالتا پراتا دا چی واچ ہے کنا نو بکل شازاد گئے بپا گیا کارے مانی جوڑے جوڑے کھڑی دا او کم تانا می جوڑے کھڑی دا کنا اسے ناچو ہونی ناچے واچ ہو کنا خان براشی اوہو خان دا حج پچا کر کے بروت دے آگا پاسپورٹ دفتر تتلے دے دیر نہ اوڑتا مرا دی واچو کنا اوشا بزر کمالا کاش چی دا ہر چو زمانو ہے او زستا ہون دی غریب ہے زستا ہوئے او تزمہ ہوئے او خر غارا پر غارا ہوئے او دا سواد دا سین پر غارا ہوئے Come on.
نظر زما کمزور دے اور لارا تا غلط کرا
یاسمین ایسا زمالا دا پتا بانے سوش یاسمین ہوش کی راغ لما تنی خودی خبر پا کم سن پڑو بشے ہوئے دا ست تنے زستا با مطلب بانے پوانشوں تا دولت پا نشے کی ٹوب خلق تا مطلب پا خبر اجر تا پوئی گی خان خان اے دوچھا دوچھا تو بنگلو خواندانو ولی دا غریب پا غریب پا پورا خنداغانی کوئے یاسمین دنیا رانا تماشا جوڑا کا زمانی را سر رو بیوکے خدا تا دانو پکا چتا ہوں ماں سر دوکا ہوکا ظالمہ ماں خود جون آخری گڑے ہم پتا مانی کو پانوالی زمان مینی تا دوکے نو مور کوئے یاسمین ماں تا سر مینی کڑی دا ماں تارا دوکا نا در کڑی ماں جمال سر مینی کڑی وا جمال خان سر انا چاچی زخپل جال کی گرول دا پارا سان میں نوکر جوڑ کڑے ہو یاسمین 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 تو چل لے لکا دانانو ملی ہونی وا دے جوابا صدر کو پسو کی زمانوں دلاور دے اور زد جانگی روڑ ہے کم چتا دے یو جنیا پسر قتل کو دادا روح دی ما دا ہچا قتل ندے کرے آو کتا دا شیطان خبر رکھے نداغ مرگ تیر ضرور کداغ مرگ ضرور نبیاستا ہم دا جل ضرورت نشتا روش تو سیر کا Shut up!
هذا هو هذا هو هذا هو هذا هو هذا ياسمين تاسرة ديرا منا كولا فترين سلام قربانا ولو
اوسه چلے جاوے خدای خبر خان زیدی جننگا ورشه پسې وې لټو چلته ځان نه نکی دانی سکی دے تانیا اگر بسان نمر کئی اگر بسان نمر کئی تانیا ستر اغلب یاسمین ستر اغلب مبارک شا خورے اللہ تعالیٰ سا دور چون بچ کو شکر اللہ چلی نادو بر مسیلی جو لائکی رے اللہ خیر وا چلو خیر ڈاکٹر سے دازی نا داستا سو نوکر بھی ندا کبھی ویری سر جستا سو دور جن بچو زمالا نوکر بھی نا سو پاہ ڈاکٹر سے او نامی سوا یاسمین ڈاکٹر سے اللہ دازی سوئے دازی سوئے ڈاکٹر سے وہ ایک خورے سے چلتے خودی رکھا جی نہیں ہوا ڈاکٹر سے پاکھا جی نگرہ زمال مانا کا دور خراب جی نگرہ بالکل تو رنو ازام پا خپل سر واقشتو یا اللہ داما سوکا دین اغا جب بنا مالو فر اللہ چوز با آغانی بچار تو یخدا یا پاکا بستانا تو تزما سودی
وای بهتر نه دلت زما سوبی کیچ بستان اب جندے امان نوائے قزر کیچ بستان اب جندے امان مرمبستا پر مینستا زمینے لے بنے امان مرمبستا پر مینستا زمینے لے بنے امان پرکا دی دنیا شیزر لے مود دی دنیا امان نوائے بستان دل تزما سو دی وای بستان دل تزما سو دی ادھر گدا چلتا دی آواز دے زمانا وای بستان دل تزما سو دی وای بستان دل تزما سو دی Thank you.
قسمت زړه پکې.